شایری الله تعالی شلا یو تخبه ورکړی دا چې تخبه ورکړی نو زه شاعر ته ویم چې دنګونه تور سترګې شنه خالونه یادې چې سپینې لې چې شنه بنګلي شونډې لالونه یادې چې نری غاړه تورې زلپې ولونه ولونه یادې د چا د خور چې سرې پاپۍ او سره لاسونه یادې د یوې پیغلې پوښتنې خور اندامونه یادې نو تا کې غیرت نشته که ستا په کور کې خور نشته او دا د چا خور چې یادیې نو د دې رور نشته دا پیه بیبي زمونږ د ټولو خور نه ده کافر مونږ نه بوتلې دا په زور نه ده هر مسلمان له دا خبره د پیغور نه ده ته د کشمیر د مظلومانو دغه شور نه اوري خدای دې ګونګې که چې پریاد د خپلې خور نه اوري او د مسلمان دننه کور ته امریکا راغلې مخکې ډالر راغلی مخکې چې سیکه راغلې ستا په غیرت او په ناموس باندې ډاکه راغلې مړه ته اوس هم غونډه زنه تور زلپان یادوي مړه ته اوس هم مخکې قوتي د جانان یادوي مړه ته اوس هم شین منګی او د ګودر غاړه یادې ما له خو شرم راشي ته چې دغه دواړه یادې ورځ د قیامت به وي اشنا حساب کتاب به کېږي غټ عدالت به وي د هر چا احتساب به کېږي د جنازې نه پس د قبر سوال جواب به کېږي دا نن چې مخې ته بچی ستا د دم ګډېږي نو شاعره دا بچی په زور ستا د قلم ګډېږي دې ته به هم د خوږ ادب یو ایسه وایې ته دې ته به هم د محبت خوږ قیسه وایې ته چې یوې پیغلې پوښتنې ته په تاسه وایې ته تا دا دب لاره کې دا لویه غلطي وکړله د یوې پیغلې پوښتنې دې بېزتي وکړله مسلمانان داسې خبرې ته غیرت نه وایي د پوښتنې پیغلې ګډا ته ثقافت نه وایي آرام دولت ته خلک فضل د قدرت نه وایي ته یو عجیب او فلمونو لګانې جوړې ته د بربنډو جینکو سیارانې جوړې په دې ګنا کې اوس ستا د برابر عیسا په پهحاشۍ کې به درکوي درله د سر عیسا شاعر ستا به په کې وي د ټولو غوره عیسا دې نوي نسل له نن ته د زهرو ستنه واخلي د پهحاشۍ بل شوي اور ته چې لمنه واخلي او د دین رڼا راوله کور کې خوشحالي راوله په مسلمان کې اتفاق او ورورولي راوله جذبه په قام کې د خالد بینیولي راوله د اسلامي نظام دپاره خپل قلم پورته کا د خپل قلم په زور شاعره ټول علم پورته کا او چې د شرابو او د جامو او د پیلې صفت کې چې د مشلې اوباما د سویلې صفت کې مال افسوس راشي چې ته د ملالې صفت کې په سترګو ړوند شي او موټر دې په سینه وخیجا که ژوندی پاتې شوي په ژبه دې دانه وخیجا چې د انګریز سره مې شته ده دغه سیاله نه ده د اوباما نه غیر چې بل چا سه خوشحاله نه ده دغه ملاله د میوند هغه ملاله نه ده د داسې ښځې سره مینه محبت ګنا ده شاعره خدای غو چې د دې جینۍ صفت ګنا ده د آخر ولې نن ړندې زما د قام سترګې شوي پټې په بعضې شاعرانو د ایمان سترګې شوي د کاپر سری او کوزي نن د مسلمان سترګې شوي مړه آسان بن ثابت شه زیباره جوړ نه شي چې د اسلام په لمن داغ چا تخکاره جوړ نه شي مه کوه دا د زیباره او د لبید شاعري کوه ټول عمر د الله پاک په توحید شاعري تا له په کار ده د آسان بن ثابت شاعري تا کې دا توان دی سپین ته سپین او تور ته تور ووایا مړه د هر مسلمان خور ته خپله خور ووایا ته بې حیا چې حیا د بل د خور اخلي دا په کوڅه کې به کوکۍ چې ترې په زور اخلي که چا ستا خور له ګوتې وړلي بیا به اور اخلي دا ذات وینا د ښه شاعر په خزانو کې نشته چرته انګلینډ ته لاړ شه دا په پښتنو کې نشته ستا شاعري د اورېدو قابله پاتې نه شوه په کور کې دا د غږېدو قابله پاتې نه شوه پړه کې دا د اوسېدو قابله پاتې نه شوه د غیرت سا د پښتنو نه په خطو وینما زه چې دا نوې نوې ګانې د پښتو وینما او د نوي نسل تبایي له چې اوزار راغې ټیوي خو پرې د انټرنټ راغې ویچار راغې څه چې کوي هغه کوه تاله اختیار راغې د اسلامي نظام دپاره ترانې جوړې کا دا تا ته څوک وي چې فلمونو لګانې جوړې کا تا ته الله پاک تلمیذ الرحمن وایي دا زما خبره نه ده دا قرآن وایي جانان هغه دی چې درود پې پاک سبحان وایي یا خو اقبال شه یا ملنګ عبدالرحمن جوړ شه بس کا شک په محمد اخر زمان جوړ شه یو چې کلب یادې نو مدینه منوره یاده کا د الله کور د حرم دنګ مناره یاده کا د احد غر د اصحاب مقبره یاده کا او د حقیقي مینې چې ستا پړه کې کور پیدا شي نو مجبور وي الا به دا ستا قلم کې زور پیدا شي.